الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایکسرسائز 1.3 دی، په هغې کې اولنی سوال سمپل شان کوېسچن دی. نو موږ سټارټ اخلو د کوېسچن نمبر 2 نه. نو کوېسچن نمبر 2 دی ملټیپلای اے میټرکس دی بای 2. دې میټرکس له په 2 کې ضرب ورکول دي. نو دا آسان کوېسچن دی، یعنی اے میټرکس راکړی شوی دی، دا پکې ایلیمنټس دي او ضرب ورکول دي په څه کې؟ په 2 کې. مطلب دا شو چې موږ ته معلومول دي 2a. څه فایند آوټ کول دي؟ 2a، یعنی a له په 2 کې ضرب. نو 2a دا برابر شي از ایکول ټو دې مطلب دا دی چې 2 له به ضرب ورکو په میټرکس a کې. نو 2a برابر شو د 2 ملټیپلایډ بای د a میټرکس. نو a میټرکس کې ایلیمنټس دي 1 2 او 3. نو 2a دا به ایکول شي، دې مطلب دا دی چې د دې میټرکس هر ایلیمنټ به د 2 سره ضرب وخوري. نو 2 به د 1 سره ملټیپلای شي، 2 به د 2 سره هم ملټیپلای شي او 2 به د 3 سره هم ملټیپلای شي. نو 2a به زموږ سره برابر شي از ایکول ټو 2 او 1 چې ضرب وخوري 2 2 او 2 چې ضرب وخوري او 2 او 3 چې ضرب وخوري 6. دا زموږ سره انسر شو. یعنی چې یو میټرکس له مونږه په یو ایلیمنټ کې ضرب ورکوو، میټرکس له په ایلیمنټ کې ضرب ورکوو، نو د هغې میټرکس هر ایلیمنټ له په هغې څه کې ضرب ورکوو. څنګه چې مونږ داسې ورکړو. نو داسې که هر میټرکس وي په یو څه کې څه ضرب وي، نو د هغې میټرکس هر ایلیمنټ له په هغې څه کې مونږه ضرب ورکوو. 4x میټرکس یې راکړی دی او معلومول مونږ ته څه دي؟ x دي. د دې مثال داسې دی، فرض که مونږ له یې داسې راکړی یو چې 3x دا برابر دی د 12. 3x برابر دی د 12 او مونږ ته وایي چې تاسو د څه قیمت معلوم کړئ؟ د x قیمت معلوم کړئ. نو د دې سره مونږ څه کولی شو؟ او مونږ به د دې سایډ نه دا 3 ختم کړو، 3 به دې ختم کړو. نو 3 په څه ختمېږي چې دا سایډ مونږ په 3 باندې ډیوایډ کړو. چې دا سایډ په 3 ډیوایډ کوو نو دا به هم په 3 باندې ډیوایډ کړو. 3 او 3 دلته باقي څه شو؟ x. او دې سایډ ته کار سره راغی، به زموږ سره د x ویل. بالکل هوبهو د دې کوېسچن په شان دغه کوېسچن دی. مونږ ته د x ویلو معلومول دي، نو دا 4 به دې مونږ څه کوو؟ ختموو. نو لیفټ سایډ کې 4 دی، دغه 4 څه کول دي؟ ختمول دي. داسې کوېسچن دی 4x is equal to 1 2 1 4 2 3 minus 1 9 او 7. نو مونږ د x ویلو معلومولو، دا 4 پکې اضافي دی نو 4 به دې ختم کړو. نو 4 او دا په ملټیپلیکیشن کې دي، نو دا به په 4 باندې، نو دا به هم په 4 باندې، نو 4 او 4 څه شو؟ نو x is equal to دا ټول میټرکس په 4 باندې څه دی؟ ډیوایډ کول دي. د دې مطلب دا دی چې د دې میټرکس هر ایلیمنټ به په 4 باندې څه کړو؟ نو 1 به هم په 4 باندې ډیوایډ کړو، 2 به هم په 4 باندې، دغه بل 1 به هم په 4 باندې ډیوایډ کړو، داسې به 4 هم په 4 باندې، بیا به دا 2 هم په 4 باندې ډیوایډ کړو، 3 به هم په 4 باندې، او 1 minus 1 به هم په 4 ډیوایډ کړو، 9 به هم په 4 ډیوایډ کړو او 7 به هم په 4 باندې ډیوایډ کړو. نو x به زموږ سره برابر شي از ایکول ټو کوم چې پکې سمپلیفای کېږي یا به سمپلیفای کړو، او کوم چې نه سمپلیفای کېږي یا په خپل ځای باندې ولیکو. دا خو الریډي سمپلیفایډ فارم دی که 1/4. نو 1/4 به په خپل ځای ولیکو. دا اوس موږ مختصر کولی شو. څنګه مختصر کولی شو؟ دا هم په 2 باندې ډیوایډ کېږي، دا هم په 2 باندې، نو دا په 2 ډیوایډ کړو نو څه به ترې راشي؟ او دا چې په 2 ډیوایډ کړو 2، نو 1/2. دا الریډي سمپلیفایډ دی، نو 1/4. او دا 4 په 4 ډیوایډ کړو نو څه به ترې راشي؟
دې نه به 1 راشي. دغه شان دا چې سمپلیفای کو نو 1 ور 2 به دې راشي. او دا الریډي سمپلیفاید دی، نور نه مختصر کېږي. دا بل نور نه مختصر کېږي. 9 ور 4 مختصر دی او 7 ور 4 هم څه دی مختصر دی. نو موږ نه ایکس میټرکس غوښته او ایکس میټرکس څه شو فایند آوټ شو، معلوم شو. بل څه کوېسچن دی؟ 4 نمبر کوېسچن دی. میټرکس اے څه دی؟ 1 2 3 4 دی 5 6. دا میټرکس اے دی. میټرکس بی څه دی؟ -3 -2 1 -5 4 او 3. او زمونږ نه غواړي مونږ ته وایي تاسو څه معلوم کړئ؟ 3a minus b دا فایند آوټ کول دي. 3a minus b. نو 3a minus b مطلب دا دی چې مونږ ته وایي تاسو a له p له په څه کې ضرب ورکوئ؟ په 3 کې. د هغې نه چې څه راشي بیا د هغې نه b څه کوئ؟ ماینس کوئ. نو موږ به a له په 3 کې ضرب 3a به معلوم شي. د هغې نه بعد به بیا b ماینس کړو. نو 3a به معلوم کړو. 3a به څنګه معلوم شي؟ 3a مطلب څه دی؟ 3 له به مونږه په a میټرکس کې ضرب ورکړو. نو 3a means 3 multiplied by the a matrix. نو a matrix دی 1 2 3 4 5 6. نو 3a به زموږ سره برابر شي. د دې مطلب دا دی د دې ملټیپلیکیشن چې دا هر ایلیمنٹ به د 3 سره ضرب خوري. نو بس ډایرکټ به مونږ ضرب ورکړو. 3 او 1 به ضرب وخوري څه به شي؟ 3 او 2 به هم ضرب شي نو 6 به شي. 3 او 3 به هم ضرب شي. 3 او 4 به هم ضرب شي 12. 3 5 15. 3 او 6 18. نو دا څه معلوم شو؟ 3a. دا ټرم پکې معلوم شو. اوس به دې نه b څه کو؟ ماینس کو. نو 3a ماینس b دا به اوس برابر شي. پهله به کم میټرکس ولیکو؟ 3a به ولیکو. 3 الریډي 3a موږ معلوم کړی که نه. نو 3a دی زموږ سره 3 6 9 12 15 او 18 ماینس او بی به تی ماینس نو بی دا میټرکس دی که نه. نو هغه به موږ څه کړو؟ ماینس کړو. نو دی -3 -2 1 -5 4 او 3. نو 3a minus b دا به برابر شي. نو سبټریکشن طریقه دا ده چې د a11 پوزیشن والا ایلیمنٹ نه به a11 پوزیشن والا ایلیمنٹ څه کو؟ ماینس کو. د a12 نه به a12 د a21 نه a21 a22 a22 and so on. دا طریقه ده. نو د 3 نه به مونږه ماینس کو -3. د دې 3 نه به ماینس کو -3. نو څو ماینس ولیکو؟ 2. یو 3 مو ولیکو بیا تی ماینس کوو. یو خدا ماینس راغی که نه. یو د 3 نه مخکې ماینس دی نو هغه مو ولیکو. بیا دغه شان د 6 نه ماینس کول دی. یو دا ماینس دی که نه. څه دي ماینس کول دی؟ -2. چې کله دوه اپریشنز یو ځای راشي دوه اپریشنز نو موږ به دا یو په څه کې بند کړو؟ پیرنتیسس کې بیا بند کړو. که فرض که داسې موږ ولیکو بغیر د پیرنتیسس نه نو بیا کوډ ښکاري. د دې وجې نه موږ پیرنتیسس کې لیکو. د 9 نه به ماینس کو څه 1. د 12 نه به ماینس کو -5. د 12 نه به ماینس کو -5. د 15 نه به ماینس کو 4 او د 18 نه به ماینس کو 3. نو 3a minus b دا به برابر شي ایکول به شي. دا به راشي 3
ماینس او ماینس نه به څه راشي دا به شي پلس او 3 به په خپل ځای دغه شان 6 په خپل ځای فی الحال راغی ماینس ماینس به څه شي دا به شي پلس او 2 د 9 نه 1 ماینس کول نو څه به شي 8 12 به په خپل ځای راشي ماینس او ماینس دا به شي پلس کله ملټیپلیکیشن یې پلس کېږي 5 به په خپل ځای راشي 15 نه به 4 ماینس کو دی نه به راشي 11 او 18 نه به 3 ماینس کو دی نه به راشي 15 نو 3a ماینس b دا به ایکول شي 3 او 3 به 8 کو څه به شي دا به 6 شي دا بل به 8 شي او دا نور په خپل ځای راشي 8 12 او 5 17 دا به شي 11 او بل به شي 15 دا انسر شو 3a minus b معلومولو 3a minus b څه شو معلوم شو آسان کار دی مونږ به دې میټرکس له پیله په څه کې ضرب ورکو 3 کې د هغې نه چې کوم جواب راغی د هغې نه به b څه کړو a میټرکس څه دی 1 2 minus 3 5 0 2 1 minus 1 او 1 بیا b میټرکس دی 3 minus 1 2 4 2 5 2 3 0 او معلومول څه دي c معلومول دي او c څه شي دی a plus 2b is equal to c دا c find out کول دي او د c ویلیو موږ راکړې ده چې a plus 2b ده د دې څه مطلب دی چې 2 له په b کې ضرب ورکړو بیا به د a سره پلس کو جمع به یې کړو b له به په 2 کې ضرب ورکړو چې د هغې نه سره راغی بیا به د a سره پلس کړو نو چې دا دواړه موږ پلس کړو د هغې نه به څه ویلو راشي c ځکه موږ ته ویلي چې a plus 2b د څه برابر دی او دغه څه کول دي فایند آوټ کول دي معلومول دي نو پهله به 2b معلوم کو نو 2b معلومولو طریقه دا ده چې موږ هغې b میټرکس له په 2 کې څه ورکړو ضرب به ورکړو 2 کې به ضرب ورکړو میټرکس 3 minus 1 2 4 2 5 2 3 0 نو 2b به زموږ سره برابر شي د دې د هر الیمنټ به د 2 سره ضرب وکړي بس ډایرکټ به ضرب ورکړو 2 3 2 3 جی 2 او ماینس 1 چې ضرب وخوري ماینس 2 2 2 چې ضرب وخوري 4 2 4 چې ضرب وخوري 8 2 2 4 2 5 2 2 4 2 3 6 2 0 0 نو 2b معلوم شو دا چې 2b معلوم شو اوس به د a سره څه کړو پلس کړو نو a پلس 2b به برابر شي پهله موږ a میټرکس ولیکو a میټرکس زموږ سره دا یو دی که نه a میټرکس دی 1 2 minus 3 5 0 2 1 minus 1 او 1 پلس د a سره 2b څه کول دي پلس کول دي نو پلس مو ولیکو اوس په 2b نو 2b میټرکس موږ دا معلوم کړی نو دا به ورسره 8 کو نو 2b میټرکس دی زموږ سره 6 minus 2 4 8 4 10 4 6 0 نو a plus 2b is equal to دا a plus 2b دا څه برابرو د c نو بس د دې په ځای موږ لیکلی شو a plus 2b دا څه ایکول دی نو c به اوس زموږ سره معلوم شي د 1 سره به څه ایډ کړو 1 plus 6 بیا 2 plus 2 plus minus 2
بیا -3 + 4 بیا 5 + 8 بیا 0 + 4 بیا 2 + بیا 1 + بیا -1 + او 1 + 0 د دې ایلیمنٹ سره دا 8 کول دي د دې سره دا 8 کول دي د دې سره دا 8 کول دي and so on دغه طریقه ده. نو سی میټرکس به زموږ سره ایکول شي برابر شي 1 او 6 په 8 کو څه به شي 7 دا به شي زموږ سره 2 پلس او ماینس دوه اپریشنز په ضرب کې دي که نه نو پلس ماینس نو څه راشي ماینس به راشي نو 2 ماینس څه شو 2 نو ځای چونکې نشته نو 2 ماینس 2 نه به څه راشي 2 ماینس 2 0 نو دلته به ولیکو -3 + 4 نه به څه راشي دې نه به راشي 1 یعنې 3 روپۍ به موږ باندې قرض دي او 4 روپۍ زموږ سره موجود دي نو 3 روپۍ به دې ورکړو 1 روپۍ به را سره 5 اور چې جمع کړو 13 0 4 چې جمع کړو 2 10 چې جمع کړو 1 4 5 د 6 نه به 1 ماینس 5 وشي 1 سره به 0 8 کو 1 وشي دا څه شو انسر شو د سی ویلو معلومولو سی ویلو څه شوه معلومه شوه څنګه معلومه شوه مونږ له A او B میټرکس را کړی و مونږ ته یې تاسو څه معلوم کړئ سی معلوم کړئ نو سی مونږ له را کړی و چې دا برابر دی د A + 2B نو پهله به مونږ 2B میټرکس معلوم کو بیا به د A سره څه کو 8 کو نو دا به زموږ سره څه میټرکس وي سی میټرکس نو مونږ 2B معلوم کړو 2B معلومولو طریقه دا ده چې د B میټرکس له په 2 کې ضرب ورکړو نو مونږ دې میټرکس له چې کوم B دی هغې له په 2 کې ضرب ورکړو اوس ضرب مطلب دا دی چې د دې میټرکس هر ایلیمنٹ به د دې ایلیمنٹ سره څه وخوري نو 2 د 3 سره هم ضرب شو 2 د -1 سره هم ضرب شو 2 د 2 سره هم ضرب شو 2 د 4 سره هم ضرب شو and so on نو 2B څه شو فایند آوټ شو اوس چې دا 2B معلوم شو نو بیا به A سره یې څه کو 8 کو نو A سره مونږ 2B 8 کو نو دا هم A میټرکس لیکلی کوم چې مونږ ته دلته ګیون او دا هم 2B میټرکس لیکلی او د فرست ایلیمنٹ سره هم فرست 8 کو د سیکنډ سره سیکنډ د تھرډ سره تھرډ فورث سره فور دغه شان and so on نو زموږ سره کوم میټرکس معلوم شو سی